تیر اجلاس کې د لنګای په حواله سره موږ خبره کړې وه، خو بس هغه آواز او نعره صدا به صحرا ده، چونکې توی هغه تمام حالات صورت حال موږ دلته ډېر څه وویل، وروسته نه هغې باندې عمل درآمد هغه عملي کول، دا خو د ادارو کار تر اوسه پوره د لنګای په حواله سره چې کوم صورت حال دی، چونکې تو دی فوري طور د لنګای دي کنټرول شي، بل د لو لو رو درې شنو دا ورځي شروع مستا سویلم کې دا اکثر د سړک د غاړو ځمکې چې نو په دې کې د درې شنو کې خلک اکثر د درې شنو د خپل د ناوا دای روټ طرف ته راړولې چې درې شنو په دا وخت کې خلک د ډیر ځل ته د دې صورت دی آی دی یو تر وجه او د ورځې په حالاتو کې څه زیاده ګر تیری یا خپل عام وګړو کې مو سکرو باندې نو هغه دوړه هغه بوس هغه ټوټه دی هغه روټ طرف ته راځي، خلکو ته په دې سره ډیر زیات تکلیف زده انتظامی خدمت کی گزارش کو مجھے اول بڑے حالات و باندھے مجھے پوسا تھی کم از کم اللہ تعالیٰ خلق و لجے لیدن اور کی مدال وقت کے لدے دوسر متریشر دا خلا دا دا ناوا دا لے روک طرف دا نر آرے دا پتو بل طرف دا لے آرے چا خلق نلے تکلیف دا مصیبہ دا بچ بل گزارش زمادہ دے دے روجے میاشتے کے لے مور مسیکل دا حادثے اکثر دیر زیادت زمان مستاسو بڑی علاقہ بانے بڑی ملک و پخیبتے کی یا وسم زمون به سلام جون کی یا بلی بلی کی د تور سره په خاور مختلف زین کې ډیر قیمتي جان نه ځای شو د دې مور سفر به اورو سره بل او زمي وا حدیث شوی نو کم اس کم انتظامیا د دې د سهاله پوری کم اس کم س د عمر په لحاظ سره دا د سمیار مقرر کی چې د کم حد پوری سمر پوری ماشوم دا مور سفر ورکړي کېدای شي یا سمر پوری مو مور سایکل باندې نظام سره سوت کې نه ولې شي دا دنیا دې کې به انسان تدبیر اختیار کړي او خط تدبیر به اختیار کړي نور واقعي کېږي باغ چې صرف تقدیر کې لیکل شي او دا تدبیر په لحاظ سره خط تدبیر دی چې په دې حالات باندې انتظامی چې وساتي او د دې لپاره ځان له خپل سره معیار مقرر کړي کاغه چلون کې دی دا هغه لپاره هم دوه مقصد دار مقرر نه یاد او که په غیر ځان سره سو کېنه دوم رہی چې سمره پوری به سورلې باندې د کېنه ولو کاږي بل گزاره زمادار چې دې ګرمه ورس پور دی کې چې سمره اضافه کیږي نو په دې پوره بنیر کې خصوصا زمون په سلازو فیډر باندې د لوټ شیټ نه غو دورانیا دارو پورو باندې سیوا کیږي دا خو واقعي چې د پوره ملک خبره ده، د ټولو خلکو خبره ده، خصوصا د بنیر په حواله سره بیا ډګر تحصیل زموږ علم فیډر یا سلازی فیډر دی باندې چې د لوټشي ټیم دا کومه دورانیه ده، نو ډېره زیاته ګرمي ده، د روژې وخت یو حالت کې په دې کې به د لوټشي ټیم باندې په دې کې دې کمی راشي او زما د خپل یورن کنسل په ناصر کلي کې یو فبیل موږ پروس کال کړو د پبلیکین په تھرو باندې دا غي تقریبا یو کال وشو واغی کې مشینری دا غي د پاره لاغلی دا او تمام هر څه دا غي پوره دي او نه دا غي چمبر لا تر اوسه پورې جوړ شو نه هغه ته هغه پیپ ولګیدو او نه دا غي د پاره تر اوسه پورې هغه ټرانسفورمر دی هغه د بجلی تنظیم وشو نو زما د پبلک هیلد اکسنسر نه دا وي زمادار دم ته چې موجود دي دا غي خدمت کې موږ گزارش ته زمان معلومات مطابق در تمام هر سه تقریبا شی مشینری را غلید او چمبر باندې یو دوش په مخ کې تقریبا زما خیر لا چې دفتر شوی کار ډیر زیات په سوسر افتاره سره دی د به کې دي کې وګ ډیر نوې مسله ده یو قدرتي چینه ده په غار کې او د تمام کې دي وګ د انسان دا پیدا باندې او کله چې دا ګرمي شي په دې سوکړه کې بیا هغه چینه په وچه دو باندې شي خلکو ته ډیر زیات تکلیف نو په دې ګرمۍ کې او په دې موسم په دا پبلک ہیلتھ در ٹوبیل چی کمشه ایک بدی من نکار تیش خلق تا آسانی پیداش در روجی مبارک میاشتا دا بدا در اداری در پار او در پون و خلق در پار در خیر بایز درسی دا دی سب نازم سب نیو تا پوست کر و بیا آلا اجلاس زمون بچی دی نو دا سی جمعوتی افام و تفشین سر ختم نشو دا غی سوال ما تا جواب نورا کریشوی و شاید چی در نازم سے پیلم کی تو اسم دوی دا غی خبری وضاحتو کی دیگه مشغول